دا انګازي ټي وي ټولو مينوالو ته دي دا یو غزل په پښتنه مینه ډالی وي چې عنوان دی اختر. غزل څه داسې دی چې رالې دې راکړلو پیغور اختر کې دومره څوک نه کړي ظلم زور اختر کې رالد راکړلو پیغور اختر کې دومره څوک نه کړي ظلم زور اختر کې په دواړه مخه وخت کول کړی وی په دواړه مخه وخت کول کړی وی کاش چې ژوندی مې وی بس مور اختر کې د چم گاون خلک هم راغلل راله خو دلاسه مې راکړه خور اختر کې د چم گاون خلک هم راغلل راله خو دلاسه مې راکړه خور اختر کې د چا پیزار د چا جامو ته قتل کړو مې سینې ته نږدې رور اختر کې د چا پیزار د چا جامو ته قتل کړو مې سینې ته نږدې رور اختر کې د ښکلو ښکلو رانه ډډه وکړه مبارکي راکړه هر تور اختر کې د ښکلو ښکلو رانه ډډه وکړه مبارکي راکړه هر تور اختر کې زما سره یې ماته سم جړلي زما سره یې ماته سم جړلي ومې یاران یو درې څلور اختر کې زما سره یې ماته سم جړلي ومې یاران یو درې څلور اختر کې خپلو خپلوانو مې څه پته نه وه خپلو خپلوانو مې څه پته نه وه مونږ کره راغله بس یو ترور اختر کې چې مې نصیب شي یو دیدن پکې بس چې مې نصیب شي یو دیدن پکې بس زه بیا څه نه غواړمه نور اختر کې چې مې نصیب شي یو دیدن پکې بس زه بیا څه نه غواړمه نور اختر کې خلک چکرې وهي درومې هر خوا خلک چکرې وهي درومې هر خوا زه شعور پروت یمه نسکور اختر کې خلک چکرې وهي درومې هر خوا زه شعور پروت یمه نسکور اختر کې رالې دې راکړلو پیغور اختر کې دومره څوک نه کړي ظلم زور اختر کې